मुजीब जलमाए मुजीब जलमाए अचानक से क्या हुआ बखपलो नरमो पस्तो गुतोए زما د غوږ په سکه کلکو نیسو بیا په خندا شوبې ز په سترګو په دواړه مخه باندې کلخ کول کړم ما به هغې به ما ته کتل سا عجیبه شان ننداره و خدایا جنت په ما کې زه جنت کې پروت وم زلمیه دا منظر به هیر نه کړم چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و چې مې د مور غېږه کې سر ایښی و ستاسو له ټولو نه یو جهال مننه مونږ ډېرې زیاتې خبرې نه راځي په شعرونو کې به خپل د زړه هغه اظهار وکړم ډېره زیاته مننه د شملې چې څومره ملګري دي او بیا خاص په خصوصي توګه د خوست چې کوم ملګري دي مونږ ته ډېر زیات درناوی راوبخو الله دې ستاسو قدر وکړي او داسې مشاعرې په پاکستان کې ګورې مونږ نه یې لیدلې ها ډېره مننه دغه شعرونه اوس چې رقیبوم چرته راشي ورته وخاندمه پوی دې په مینه د الف نه تر وناسه کړمه ګلاب خو پرېږده چې ازغو کې هم ښکلا لټوم حسینو سترګو د بیخي حسن شناسه کړمه ما ورته ویل ما فلسفي کې باسین ورکېږي په ما سوچ مه کوه مضغونه به دې خلاصه کړمه ما ورته ویل ما فلسفي کې باسین ورکېږي په ما سوچ مه کوه مضغونه به دې خلاصه کړمه هغې ویل زلمیه یو ځل که غوسه شم که نه دا فلسفه به درله ځمکې ته را خلاصه کړمه وایي مونږ په خپل ښار کې د خپل سر څوکیداري کړې ده که مو هر څومره د واکدار تابعداري کړې ده چې مې د ځمکې د خدایانو بندګي کړې ده خالقه دغه مې د امن زندگی کړې ده چې خود مختاره شم راپاڅېدمه تاسو ویل دې دهشتګردو په وطن دهشتګردي کړې ده وایي په دې پاتې دنیا کې له ارمانه تاوېدم ابس لکه مندر کې د بګوانه تاوېدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاوېدم دا نن چې مې ته وینې او پرې کړی وزر پروت یم بوراکو مې څه وخت کې له اسمانه تاوېدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمودو مې د واړه هندوستانه تاوېدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وې محمودو مې د واړه هندوستانه تاوېدم د خلکو صدقې به تاوېدې د چا د سر نه زه جنگ ته صدقه شم د میدانه تاوېدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاوېدم ستا یاد لکه خپسه په وجود مې راخوره شوه ګونګی شوم په کټ کې بې زبانه تاوېدم بل لغه څو شعره د وخت فرعون باندې به نوم د الله واخلم ځکه موسی شم او په لاسو کې امسا واخلم لږ شان دې ووینم او لږه شانتې سا واخلم ستا د رڼا مجسمې نه ښه رڼا واخلم په دې سړک د پشکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شې زه به ستا راتلو هوا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم زه د خپل فهم نه غلطه فایده نه اخلمه چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم او زما دعا زما د پته او د پښتو ګواه ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګواه ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق د یوې شپې هم نه دی که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم
څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي اوده کېږئ به نه ښه اوده کېږئ به نه څوک په اوږو باندې بازان څوک ټپوسان ساتي څوک د خپل قام په وینو زو باندې ځان ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي دا د ګلاب ډکې منګولې ترېنه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي انصاف که وغواړم نو چا نه به انصاف غواړمه د دې وطن قانون زمونږ قاتلان ساتي چا په خانه کې د غلام هم غلامي کړې ده څوک په خالي جیبونو ځان له غلامان ساتي په یو حالت کې چې د روس او امریکې نه مني دغه جذبه د ایمان یو افغانستان ساتي په یو حالت کې چې د روس او امریکې نه مني دغه جذبه د ایمان یو افغانستان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوس هم منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د اطرخونو کې بوتان ساتي اوس هم مخکې صف کې اوس هم منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د اطرخونو کې بوتان ساتي چې انقلاب د خپلو وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي چې انقلاب د خپلو وینو په قطرو راولي هغه سړی به نظریه د باچا خان ساتي جنتي خاوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي جنتي خاوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي په سره غرمه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما د خپل وجود په وینو بخوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنا غر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ستا د ټوپک پر رسا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی ما که ځواب ستا د هر لفظ په زیر او زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی نور څه ووایم که نه که تاسو نه وایئ ومې زه ویم د کوم سر نه راغلی یم یا بی سرا یا بی رنگ آزاری د دو جبې خولې آهنګ آزاری د رڼا نه چې طواف کوې تاویږي اور پرستی پتنګ آزاری څه دانه وانه په قبر زما لاړې مور دې شنډه شلونګ آزاری د اصیل کور سپې خو هسې خوړل نه کړي تا به ویشته وي ملنګ آزاری د اصیل کور سپې خو هسې خوړل نه کړي تا به ویشته وي ملنګ آزاری ستا د زور نه یم د خدای په توره نیم شي ای د هیچ کافر نه دنګ آزاری بس دی ځه نور دا بچي سیالۍ ته پرېږده د افغان له خاورې جنګ آزاری بس دی ځه نور دا بچي سیالۍ ته پرېږده د افغان له خاورې جنګ آزاری ستا په سنګل چې څو شیبو له د دمې نه وځي غوث الزمان چې د دغه مرحلې نه وځي خلک د جبر په سنګر کې مرګ ته غاړه وتل زما وطن کې ژوند د ژوند د دایرې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو به ستاسو د کمزورې حوصلې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي ستا په شان ډېر په زړه کې مې کباب کباب راځي ستا په شان ډېر په زړه کې مې کباب کباب راځي خانه خرابو پسې تل خانه خراب راځي په دغه هیله چې ته چاته ملامته نشې ګنې نو مال ستا د هر یو سوال جواب راځي په دغه هیله
چې ته چاته ملامت نشي غني نو مال ستا د هر یو سوال جواب راځي زما سپین نیت زما د امن گواهی ورکوي زکه زیخ کولم شونډو له ګلاب راځي اخیرنی دو شعره ځان با ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم زه دې سل وارې له سره ژوند شروع کړم بیا دې سل وارې په تا باندې قربان شم ډېره مننه